هر څونه لوی عمل چې خو پاغه کې د اخلاص ډیر زیات ضروری دی. کچرته په یو لوی عملی خو کپاغه کې اخلاص نه، نو هغه عمل هغه د الله تعالی په نسبت قابل قبول نه دی. فرمای قیامت په ورځ باندې با شهید را وغوښتل شي چې جهاد کې به شهید شوی. سیدا داغه نه به سوال جواب کیږي، الله تعالی به تی تپوس کوي چې تا لما د یو نعمت تر کړی او ځواني می در کړی و، مثال کې طور پر تا په څنګه کم ځی کې صرف کړه. دی به ورته وایي چې ما خو ستا دپاره جهاد کړو، ستا د رضا دپاره مې جهاد کړو او خپله ځواني مې په هغه ځی کې صرف کړې ده، په هغه ځی کې مې تیره کړې ده. نو الله له طرف نه به ورته ارشاد وشي وي تا دروغ وي، تا خو دا جهاد د دې دپاره کړو چې ماته په دنیا کې خلک غټ مجاهد وایي، غټ بهادر راته وایي. صحیح ده، نو د دې دپاره تا جهاد کړو او دا تا ته په دنیا کې چې دی هغه ښه مجاهد ویلی شوی دی، ښه بهادر سړی درته ویلی شوی دی. ستا عمل هلته پوره شوی دی، ستا دپاره چې تا عمل کوو هغه هلته پوره شوی دی. پړ مخې به جهنم ته ورغزار کړي، مسله سوه بالکل به جهنم ته ورغزار کړي. اصل مسله سوه د نیت مسله وه، لوی عمل دی شهادت کنه، خو نیت سو د دې دپاره چې ما ترې خلک غټ مجاهد وایي، د دې دپاره چې ماته خلک بهادر سړی وایي، او هغه سواته په دنیا کې میلاو شوه، نو په آخرت کې دغه دپاره هیڅ هم نشته. دغه شانته کې دویم مثال بیانوي د عالم دین او عالم قرآن چې ما تاله دا نعمت تر کړی او علم او پوهه مې در کړی و، تا زما په دنیا کې دې څنګه وخت تیر کړی؟ عالم به را حاضر شي، تپوس پتې وشي چې څه قصه ده. عالم به ورته وایي ما خو ستا دپاره، ستا د رضا دپاره مې علم حاصل کړی او ما بل ته مې ورسو، پخپله مې ماسله او بل ته مې مرسو. الله تعالی به ورته وایي نه، تا دروغ وایي، تا د دې دپاره علم حاصل کړی و چې په دنیا کې دې ماته ښه غټ مولانا وویلی شي، غټ عالم صاحب دې راته وویلی شي او غټ پوهه سړی راته وویلی شي، د دې دپاره دې علم حاصل کړی و هغه تا ته په دنیا کې ویلی شي، پړ مخې به جهنم ته ورغزار کړي. په دې کې یو خبره بله دورې کې غره ترسته کوم. سیده دریم کس په څوک راوغوښتی شي مالداره پیسو والا، په دې کې یو خبره دا ده چې یو تپوس پتې دا کېږي چې تا وګټل څنګه او صرف دې په کم ځای کې کړه. هغه به ورته وایي چې ما خو په حلاله طریقه سره ګټلې ده او دا ستا په لاره کې مې پیسې خرچ کړي. صحیح ده، خو په دې کې خبره دا ده، الله به ورته وایي تا دروغ وایي، تا پیسې خو خرچ کړي دي، خو د دې دپاره دې خرچ کړي چې ماته سره خلک سخي وایي او ښه سړی راته وایي او مالدار او غني سړی راته وایي، هغه تا ته په دنیا کې ویلی شوي دي. نو په جهنم په دغه کې په آخرت کې ستا دپاره هېڅ صحیح څه نشته. ٹھیک شو، درې کسان شو، یو شهید، یو عالم او یو مالدار. درې کسانو مثال بیان کو چې د دې دارومدار په سبا نه پنیت پانی لوی لوی کارونه کړي، خو آخر کې انجام سو جهنم دی. نو کم کار چې مونږ کوو په وړو کې او کلوي، باغې کې به مونږ سکو نیت په خالص ساتو. تبلیغیان سوی وای کچرته وړو د کجور د وړو کې ټوکړم ورکې، خو چې نیت ته خالصي نو د احد د غره مقدار له لوی لوی اجرونه او ثوابونه برته میلاو شي. خو که دغه شان لوی هر څه سره سپین وای صدقه کې د احد د غره مقدار، خو که په زړه کې دی لږه غونډه کې مریا دکلاوي نو الټه بره سر حساب کتاب کیږي. صحیح ده، پوه شوې په خبره باندې؟ که وړو کې عمل کوو که لوی او که هر څه عملي، نیت به کې خالص ساتو. ٹھیک شو، جزاک الله خیر.